السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. شیر محمد یم د ویژوال سکیل یوټیوب چینل نه دوستانو ورسته لیدنه د افتر افکت ډېر ساده او خوندوري پروژې شروع کوو چې لومړی دا پروژه د موږ تاسو ګورو وګورئ چې د سکرین په سر باندې یا د شیشه په مخ باندې قطره باران راتویږي. دغه پروژه موږ تاسو نن په افتر افکت کې جوړو څنګه دا جوړیږي. دوستانو که چیرې تاسو د موشن گرافیک او یا د گرافیک علاقمندان یاستئ نو د ما یوټیوب چینل د تاسو لپاره ده. تاسو کولای شئ فقط د ما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او که چیرې ویډیو مو خوښه سوه ویډیو سره لایک کړئ. که چیرې کومه پوښتنه لرئ ماته په کمنټ کې ولیکئ او که چیرې دا ویډیو مو پکار وي دا ویډیو د میکس کټ سایت نه سي لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې شومه لاسه راوړئ او یا هم دا ویډیو کې چیرې تاسو ته پیدا نه کړه تاسو کولای شئ چې ما په تلګرام چینل کې چې هغه ویژوال سکیل چینل ده لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې شوم هغه ته هم تاسو دا ویډیو لاسته راوړئ. نو راځئ چې یو شروع کوو چې د خوندور پروژه څنګه جوړیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. شیر محمد یم د ویژوال سکیل یوټیوب چینل نه. دوستانو که چیرې تاسو د موشن گرافیک او یا د گرافیک ډیزاین مینوال یاستئ نو دا زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ او که چیرې کومه پوښتنه لرئ ماته په کمنټ کې ولیکئ. لومړی خپل ویډیو امپورټ کوو. دې لپاره څو لارې دي. یو لاره دا چې تاسو راسئ فایل مینو ته راسئ امپورټ ته امپورټ کې فایل شارټکټ ده کنټرول آی له کنټرول آی نه کار اخیستئ او یا دلته راسي دغه څه د ګورئ دغه څه ته دلته تاسو دلته تاسو ډبل کلیک وکړئ. کله تاسو ډبل کلیک وکړئ د امپورټ وینډو تاسو خلاصيږي. خپل ویډیو سلیکټ کوئ او امپورټ باندې کلیک کوئ. دلته ویډیو تاسو امپورټ کیږي. امپورټ باندې زه کلیک کوم. سکله ویډیو مو امپورټ کړل دغه ویډیو تاسو کولای شئ چې د میکس کټ سایت نه ډاونلوډ کړئ او یا هم تاسو کولای شئ چې زما د تلګرام چینل نه چې ویژوال سکیل تلګرام چینل دا لینک تاسو په ډسکرپشن کې اچوم. تاسو کولای شئ هغه وګورئ او دغه ویډیو ته لاسته راوړئ. دا دوه ځایونه تاسو لاسته راوړئ. نو اوس غواړم زه د همدغه ویډیو نه زه یو کمپوزیشن جوړ کړم. خپل دا ویډیو باندې زه چپ کلیک کوم. دا چپ کلیک زم د سینې سم راکش کوم ویډیو په دغه کمپوزیشن آیکن باندې دلته زه خو کوم اتومات یو کمپوزیشن ته جوړیږي. کنټرول زائد هم برزم شاته بل لارم ده آسانه دا ویډیو باندې زه چپ کلیک کوم. چپ کلیک نیسم راکش کوم ویډیو دلته خو کوم او یا دغه د ټایم لاین کې کمپوزیشن اتومات ته جوړیږي. او زه خپل ویډیو پلی کوم. وګورئ دا زما ویډیو ده. ویډیو پلی کول لپاره هم سولاري دي سپیس کې کاږي ویډیو پلی سو بیا سپیس کې کاږي ویډیو سټاپ سو بیا سپیس کې کاږي ویډیو موز نه شروع سو او یا صفر کې کاږي ویډیو لسره شروع کیږي. ګورئ صفر او یا راسي دغه پریویو پانل ته دلته سکل راغله ویډیو سلیکټ کړئ چې دا فعال شي. از دغه پلی سټاپ بٹن وای دا باندې کلیک وکړئ پلی سو بیا په کلیک وکړئ سټاپ سو. دا زما د ویډیو اوږدوالی ډیر غټ ده ټایم ډیر زیات ده نو زه لس ثانیې مې پکار ده زیاته نه. د دې لپاره چې د ویډیو وخت کم کړئ نو تاسو به څه کوئ راځئ به کمپوزیشن مینو ته کمپوزیشن سیټینګز شارټکټ ده کنټرول کې په دا باندې کلیک کوو. راځو خالی دغه ډیوریشن ته ډیوریشن څونه ده 50 ثانیې دغه 15 تاسو سلیکټ کړئ خالی صفر سر کار مل د 15 لجای یا ولی کوي نو سو وسی لاس 500 لاس ته جوړ شو. اوکې باندې کلیک کوو. سو ګورئ د موږ تاسو ویډیو لاس ثانیې سو بیا زه خپل ویډیو پلی کوم. وګورئ دا زما ویډیو ده. اوس راځو دوستانو یو پلاګین ده یا یو افکت ده په نوم دی مستر مرکوري. نو تاسو به راځئ افکت ان پریسیټ پانل ته دلته راسئ سرچ بار کې به تاسو ولیکئ مرکوري دا تاسو ولیکئ د مستر مرکوري افکت کلیک وکړئ. دا برکش کړئ خپل ویډیو باندې به واچوئ. ویډیو نشي جوړ شو یو ځل زه ویډیو پلی کوم. وګورئ ویډیو یو د مایع حالت ځان ته ورک. نو اوس بیا راځم دغه د پروجیکټ پانل ته. وینئ دلته دوه دانې پانلونه دي. د ما د سکرین وړکۍ ده نه ښکاري که چیرې تاسو دغه سکرینونه غټ وي ښکاري نو د دې لپاره په دغه
دوه دانې د وکتورونه ویني په دا باندې کلیک وکړئ راسي پروجیکټ ته سیما دا پروجیکټ پانل ښکاروي دا پروجیکټ پانل ده دا د کنټرول افکت کنټرولز پانل ده بیرته راځم پروجیکټ پانل ته دلته خپل هم دغه ویډیو دوهم ځل لپاره هم بیا په دغه کمپوزیشن کې ځا شوم د هم دغه ویډیو لاندې وینه یو ویډیو خو دغه مایس ولا یو ویډیو د شاته ده دوه دانې ویډیوګانې چې فکرم ده بیا سپیس وګورئ هغه یو ویډیو مشاته ده دغه یو ویډیو چې دغه مایه په شکل ده دا مخې ته اوس راځو دغه د مایه ویډیو باندې موږ په دغه افکت کې تغیرات راولو څو پورې دغه مایه نه هغه د باران قطرې ته جوړ کړو سی سی مستر مرکوري ته راځو ریډیس ایکس وګورئ 15 ده خالي د 15 باندې تاسو کلیک وکړئ او ولیکئ سل او بیا انټر او بیا راسي ریډیس وای ته 15 باندې کلیک وکړئ 15 لږه ولیکئ سل او بیا انټر وای ډیر اسانه څه نه ده اوس راسي ویډیو بیا ځل بیا پلیکو چې دی جوړ شو اوس راځو هغه ویلاسيټي یو ده دا به تاسو څه کوئ ولیکئ د یو لږه 0.15 او انټر ولیکئ بیا وګورئ دلته لانګویټي څومره ده 2 سکند ده دا 2 سکند لږه به دا 1 سکند کې 2 لږه یو لیکئ انټر وای نو د دې کمال ده چې قطرې بزر 1 سکند لپاره په سکرین وي نو وروسته لغنه مخکې به 2 سکند لپاره ګراویټي ده یو لږه هم 0.15 ولیکئ چې اوس مودل لپاره په سکرین کې پاتې شي وګورئ دغه شکل باندې نورم کار غواړي راځو اکسترا یو ده یو لږم 0.15 لیکم انټر انفلوئنس مپ ان ان اوټ ده ان ان اوټ لږه موږ کانستنت بلابس انتخاب کانستنت بلاب چې موږ تاسو ته ثابت قطرې پلاس راکې ګورئ اینو ثابت شکل غونډه اوس راځو بلاب برت سایز 15 دا صحیح د سرکار نه لرو بلاب ډیت سایز 0.15 دغه لږ زره زیات ده وګورئ دلته مرکوري کې زه سکله باران قطرې ز جوړوم سایز سیارسونه هغه زر د 2 کومه هغه به ډیت سایز یعنی زه د 15 سکله زر 2 کې هغه ډیر سکیږي وروسته پروژو کې هم بیا په دې باندې ان شاء الله غږیږو چې څنګه دونه باران قطرې جوړو په نور شکلونو بیا هم زه ویډیو پلی کوم وګورئ اوس یو څه ورته سو د باران قطرو ته راځو شیډینګ ته شیډینګ په معنا دی ځلېدا روښنايي تاسو شي ته وایي ډیفیوز ته راځو ډیفیوز خالی فقط دلته په شیډینګ کې ډیفیوز سر کار لرو ډیفیوز 15 ده دا 15 ضرب د 2 کو سی سی 50 او انټر وګورئ قطرې روښانه شي بیرته راځم ویډیو سره راولم پلی کوم وګورئ دا د موږ تاسو ویډیو سره اوس خالی بلر نه کار اخلو زه تاسو هم چې کوم رقم بلر نه کار اخلو بلر څو رقم دي هم د افکتو کې راځو افکت منو ته افکت منو کې راځو بلر ان شارپن ته بلر ان شارپن کې راځو فاست باکس بلر ته وګورئ دا ټول بلرونه دي هم سمارت بلر شار ریډیل بلر گاشن بلر همغه تاسو اوس فعل حال فاست باکس بلر نه کار اخلو دغه نور بیا ورسره په نور پروژو کې کارو چې څنګه کارول کیږي او څه کار کیږي خو دا ټول یو بل سره فرق لري فاست باکس بلر باندې کلیک راځو ویډیو سره راولو ویډیو هم څه کله سره راوسته دته ټایم واچ وي ټایم واچ باندې کله کلیک وکړئ هغه فعال کیږي وګورئ شین رنګ غوړه ک فعال راځو 2 ثانیو ته وروسته له 2 ثانیو نه موږ دته بلر ریډیس یا ځینې خلک ورته بلرینس وایي دا انتخابو موږ تاسو 3 او انټر ګورئ دا 3 نه زیات خنه ښکاریږي دا 3 صحیح ورته یو ځل زه ویډیو پلی کوم ګورئ اول کې قطرې روښانه بیا ورسته خیره کیږي سکه تاسو په اول ویډیو باندې کلیک وکړئ یو باندې بیا راسي له کیبورډ نه یو ته فشار ورکړئ وګورئ په 2 ثانیو کې دا دوه کی فریم وایي اوله کی فریم دوم کی فریم په دغه کی فریم تاسو ډبل کلیک وکړئ وګورئ دلته 0 و لارینس او په دغه دوامه باندې ډبل کلیک وکړئ 3 ده اوس راځو بیا د اخري ویډیو ته
سه بیکګراوند ویډیو مرته وایي ځینې خلک. افکت منو ته راځو، بلر ان شارپن ته راځو، فاست باکس بلر ته راځو. په دې باندې کلیک کوو چې په دویمه ویډیو باندې اعمال سي. ښه ویډیو بیرته سر ته راولو، دام چې کله سر ته راوستم بلر ریډیس باندې کلیک کوو یا د ټایم واچ باندې کلیک کوو چې دا فعاله سي. د بلرینس اول نه موږ تاسو لاس ټاکو، لاس مو ټاکو مینه ویډیو بلر ده. بیرته راځو 2 ثانیو ته، 2 ثانیو چې کله راغلو بیا په دغه بلر ریډیس باندې کلیک کوو، بیا دا صفروي یعنی 2 ثانیو نه وروسته باید ویډیو اصلي حالت ته راشي. دا د موږ تاسو پروژه داسې ښایسته او خوندوره ویډیو ده. د دې ویډیو لږه تاسو کولی شئ خپل ویډیو واچوئ، خپل عکسونه واچوئ، کوم یو غږ واچوئ چې تاسو په خوښوي. نو دا و دوستانو د موږ تاسو د نن ورځې پروژه. خو سبسکرایب مه هېروئ او یو خواهش له تاسو نه لرم هغه دا ده چې د ما ویډیوګانې مه ډاونلوډوئ، د ما ویډیوګانې آنلاین وګورئ. دا و د موږ تاسو د نن ورځې پروژه. که چیرې د ما د ویډیو نه یو شی زده کړي وي نو د ما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. د تاسو هیڅ شی پې نه ځي. که چیرې کومه پوښتنه لرئ ماته کامنټ کې ولیکئ. نو دا و د موږ تاسو د نن ورځې پروژه. ښه وخت ولرئ. په مخه مو ګلونه.